Again, ma sara buddies with Najiba kin di dua dostani chaga lur murdi lur murdi unan ba mang sara yo bal game ki khaji Sonia ji waqt khuda su ji game na ya belu do ya khair de mang khanda khanda ki khabar waadula us hazad de kitab se de kitab prata da ha ji kam jawab cha galat ko ha aghi ki wata tohfa prata ra tohfa baachi ha nu bas soot samajh ki dwara jawab bara kave ha janan drama ki چکم ایکٹر دا خپل نوم سے دا جانان ڈرامہ چکر بیگم جانانی دا غی دا سلام زیب مجاہد ویری گڈ خجتا سدی کیو ڈبی خوخ کی ٹھیک ہے سوغه باشی ز کچتا خور بگیڑ بر خوا نہ ہس ہاں یو ڈبی خوخ کا کم ڈبی کم یو ہا اورنج ہا اورنج ہا نہ دا تو والا غی لے والی ورکی ویری گڈ دا پکڑے کی واچا وے دستا سٹوفا ہا خبر خبر کی چلی گی دادا پوری نو تا ته خو دا نیم ته سزا نه ته د موږ په کې چرته نه ته لی اور راغلی او دې سوال نو کم ډبی د خوخت بل لاره ته وای شابا کم یو ها گرین او هو هو نو را ته په کار کې سبا نه دا خو سیرا دا سیرا دا دا سیرا دا ها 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 اکما گانا دا وای دھولے کا سہرا سہانا بس اس رات اس نہ نہ داخو داخو گورتا سما ویری دا بت سزا ملاوی دا غی وجہ دار چتا سو اس ہر سوال تا جواب کر کیڑی خطرناک چیزیں رازی مخ کیڑی کیا زا وہ زی کی مخرو بس گانا زا مخرو بس مخرو بس لا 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 اوکے بر سوال اوکے سونیا جی تاس تیار ہیں جی جی دل ربا چې زما کې ډرامې کې نو مداغي ډرامې نو سو اغا دریگا چورلا بابا ها چورلا بابا غلط یس ډبی خو خو ډبی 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 سونیا جی ډبی کم ډبی شا وای جی دا وای دا وای ها جی او سونیا جی ساس کلیپ ساس ورته کلیپ لګې د پټي د پاسه بده کلیپ او سمې چې کلیپ شو وا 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 ها ها علیشا ته وکنه چې زکور کې کوکینګ هم کوم او ټول کارونه زکوما پټی تیکي څنګه پخېږي دا پټی تیکي ریسیپی درځي پټی تیکي پټی تیکي څنګه پخېږي پټی تیکي آو دا کوي تیکي دی پټی تیکي تا ته پته شته څو کوچا نه را پټی کوي نه نه پټی تیکي آ پټی تیکي آ غتی کی وی کنا چې لم نه بغیر وی خالم نه بغیر نه نه لم کی وی لم کی وی لم کی وی رشته ها نو دادی بیا دا غاړو په نه نه لم کی دن نه او نو دادی غلط کو ډبی خو خوا ار مور د نظر شاف بل ډبی ها پر پر یا الله خیر وا دا خو باندې خسته لګی نه نه اوس راته غره بس ته بس نه تا پټی تکی نه دی خوړلی تونی صدا وادی پاسه دی خسته لګی ها او سانګریزا اوکے صحیح ده ا سونیا جی تاسو ګوره په خیال ها ها تاسو وېج ما باندې افغانان ډیر ګران دي دا د وادوس په پټلې افغاني پلو څنګه په خیږي ترکیب سره دی دا غي ترکیب سره هغه خو هغه گازر والی ها وا نو څنګه اغا چاول ویشی اوری اچ ویشی گازریم ویشی اوری او بس بیا غدم کی اغي کی اغا گازری ور سپ برا واچي وڑی پکی موجوده پراته نو بس چاله دا اوری ها ها دیم غلط کو منه کې لاس نه ما کو سي لا سا سا نه نه ورجه به ولي شي ورجه ولي شي وی نه شي نو بیا خوان دي صفات شو نه ورجه وی شي زمونږ هوټل سره جو کور دی داس کوي وجا نو هوټل کې د کور څه کې ډارې په بغارتا چی نه نو جو خدای مطلب خدای نه چوری جو بتا کر په خي
جو ہوٹل کے بہ بخی کنا ہاں کتی پخیل دگی نہ نہ نالی والا زکر نہ مانا روٹی را پوری جو یہ شولی او دگی وہ یہ شولی گازری وہ یہ شولی بیس چل وک ور سرا وہ ہے وسر وی شولا بیا او بیا نولا پریزانہ دا چر سب نہ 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 کم کڑے وی کی کیوا چ قدم والا کی ائی کی غوڑیم پراتی یار سو مسالی مسالی پکی پرتی وی ہر سب کی کیری او موشن کی موشن کی وا چ دم نہ دونا بگار خوب ور کی کنا نہ صحیح نہ دے نہ دے صحیح نہ دے نریسی خانه دیسی او داش ماستر شیف ته دی ته پته ده نه دیسی وې نه دیسی او نه دیسی نو دا کوم کته دی دی کانا نو صحیح دی کانا نه دی صحیح نه دی دبه فخمه دبه فخمه سونیا جی دبه دا بس دا بس لری مزه دا خانه رینا او وګوره دا ماو نه دیسی وګوره لری مزه دی راځي او ګلونه دی استاد سر دی هغه مراو جان کریکٹر وکنه دا ګلونه دست اوکے ہاں راجا ستا سره نور زم نشته بس چې صحیح دی واخا لاسو مګي بابا مینا شمس چې دا دغه دوه پروګرامونو نمونه واخلې رنگارنګ ها اوله غلط ته بلا رنگارنګ د مینا شمس کوم پروګرام دی شته دی اوسنه پروګرام دی نه دی اوسنه پروګرام دی ما کته دی دی دویم پروګرام دویم پروګرام مینه دی کته دی بیا غلط شو دبی وای کنه نه میرے کته لري کا مینا شو کی ناراض نه نه هغه اوس غلط دو نقل ورکه کورونا پروگرام کی نقل ورکه دبی خا دبی دبی دا سره زم نشته نو را بالا دا دس نه بس بای او منگل سوتر دے منگل سوتر واچو اوس بغاړه کی منگل سوتر غریب هم شه دس بس را کې را کې نه نه بس داس دا به داسې کیرې درته بس دا داسې بس او دغه د کیرې اوکې جی ښه سونیا جی دا سوال بیا تاسو نه درځي ما ته پته را خو زه بیا هم تاسو نه کوم تاسو په قسمت لاټرۍ راو ده د سوفیا کیف اولنی سونګ کوم یو سوفیا کیف فرست کیف کوم پاکستاني ده که انډیا ده پاکستاني پاکستاني ده اغا زما سردارا ویری گود بچی خا نظر دا غره خا نو کوم کته دی خزا علیشا دا پیخوری رپورٹ چي دی کنه دا دا چاپنوم نه دا سنوم نه دی پیخوری رپورٹ دا چاپنوم دی نه چاپنوم دی او لکه دا لکه څنګه چی بنظیر انٹرنیشنل رپورٹ ته کنه علامه اقبال انٹرنیشنل رپورٹ دنه دا چاپنوم باندې دغه د کراچي د اسلام آباد ایرپورټ ته پیښور د سیدیو یو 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 پولیټیشن دی یو سیاستمدار دی په خوانی داغې په نوم باندې دی وایي چې نواز شریف او کبیا زنه دا نه هغه پښتو کله نه ورځي دا پښتو پولیټیشن کله نه نه په داګه دا غیر او ډیره کله ده پنجاب پیښور ته راوځي عمران خان بس بس وین یلو پینک کم یو یلو یلا خیر علیشا اوکے مٹی خالی پر سروا چوی ویری مو سر گنجائش نشتا کنا نور بیر گوپیانو پټی کاری پاک کد کور لا دا به اوس دغه کو دا اوس به یو بل مقابله وکو او دا والی سا داستا دا پکې لا پاتې دی دې رو مرا باندې پکړې پړې څو درې کنه درې ونه یو زه ها ورته دې رټس نډې را یاري ما رټس کټس نه نه چې څوک بزر نه زه دې رټس نه خاله یاري څوک بغټي کار کوي څه کوي دا دې موږ خوړو نه څه کړی نه دی وګوره دما شیلک نجیبا